سلام قدرمن لیدونکو د نن ورځی سو تازه او مهم خبرونو ته راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. په سر کې تازه خبر دا ده چې طالبان وایي کابل ته په زور نه ننوځو. طالبانو په یوې اعلامیه کې ویلي چې کابل ښار ته په زور نه ننوځي او له حکومت سره یې خبرې روانې دي څو په سوله ییزه توګه واک ولیږدول شي. دوی ویلي د هیواد پلازمینه کابل چون خورا ستر او ګڼ میشته ښار دی. طالبان اراده نه لري چې دې ښار ته په زور او جګړې سره داخل شي، بلکې کابل ښار ته په مسالمت امیزه توګه د داخلېدو په سر له مقابل جهت سره خبرې اترې روانې دي تر څو د انتقال پروسه په باامنه او اطمینان توګه تکمیل شي. د هیچا سر مال او عزت ته پکې زیان ونه رسیږي او د کابل ښاریانو ژوند هم له کومې ستونزې او خطر سره مخ نه شي. طالبانو خپلو ټولو ځواکونو ته هدایت کوي چې د کابل په دروازو کې ودرېږئ، ښار ته د ننوتو هڅه ونه کړئ. همدا ډول د انتقال د پروسې تر بشپړېدو پورې د کابل ښار امنیت مقابل لوري ته راجی دی چې باید وی ساتي. ولسمشری ماړی وایي د هیواد امنیتي او دفاعي ځواکونه بین المللي همکارانو سره په ګډه د ښار امنیت تامینوي، وضعیت په کنټرول کې دی. نن یکشنبه د ارګ اعلامیه کې ویل شوي د کابل درنو ښاریانو په کابل ښار کې پراګنده ډزې شوي دي. پر کابل ښار برید نه دی شوی. د هیواد امنیتي او دفاعي ځواکونه بین المللي همکارانو سره په ګډه د ښار امنیت تامینوي، وضعیت په کنټرول کې دی. په کراچۍ کې په یوه وسلوال برید کې 14 کسانو ته مرګ ژوبله واوښته. د راپورونو له مخې په کراچۍ کې یوې وسلوالې ډلې پر یوه لارۍ ډوله موټر برید کړی دی چې له امله یې 9 کسه وژل شوي او 9 نور ټپیان دي. پاکستانی چارواکو ویلي چې دغه کسان له یوه واده څخه راوتلي وو او د کور پر لور روان وو. په وژل شوو کې 15 ښځې او 4 نارینه شامل دي. تر اوسه هیڅ لوري د دغې پیښې پړه نه ده منلې. د امریکا ولسمشر جو بایډن وایي په افغانستان کې د امریکایانو پر ضد د طالبانو هر ډول اقدام به د متحدو ایالتونو له فوري او قوي غبرګون سره مخامخ شي. بایډن په یوې اعلامیه کې چې پرون شنبه خپره شوې ویلي دي چې واشنگتن په دوحه کې د طالبانو استازو ته په زغرده ویلي چې د طالبانو هر هغه اقدام چې په افغانستان کې د متحده ایالاتو کارکوونکي یا ډیپلوماتان له خطر سره مخامخ کړي، د امریکا له چټک او کلک پوځي ځواب سره به مخامخ کیږي. د همداراز ویلي چې افغانستان ته یې د 15,000 امریکایي پوځیانو استول تصویب کړي چې له دې هېواده د امریکایانو او همداراز د هغو افغانانو په ایستلو کې مرسته وکړي چې د امریکایي پوځیانو یا د امریکا له حکومت سره یې په تیرو دوو لسیزو کې همکاري کړې ده. د امریکا ولسمشر دا هم ویلي چې د خپل هېواد وسلوالو ځواکونو او استخباراتو ته یې امر کړی چې له افغانستانه په راتلونکي کې د هر ډول تروریزم د ګواښ د مخنیوي لپاره لازمه تیاری ولري. ولسمشر بایډن همداراز ویلي چې د خپل هېواد د باندنیو چارو وزیر ته یې لارښوونه کړې چې د افغانستان د ولسمشر او نورو افغان مشرانو چې د وینې بهېدا د مخنیوي لپاره د سیاسي تفاهم په لټه کې دي ملاتړ وکړي. طالبان وایي د نجونو او هلکانو تحصیلي چارې دي د پخوا په څیر جریان عمومي. طالبان وایي په هېواد کې د لوړو زده کړو په ټولو خصوصي او دولتي مرکزونو کې د نجونو او هلکانو تحصیلي چارې په عادي ډول دوام لري. طالبانو د یوې اعلامیې په خپرولو سره د لوړو زده کړو اړوند په ټولو مسؤلینو، استادانو او محصلینو غږ کړی چې د روان جګړه ییز او بحراني وضعیت په هکله د اندېښنه نه کوي او همدارنګه د کوم منفي بدلون احساس هم نه لري. په اعلامیه کې راغلي چې له کومې وقفې پرته به د نجونو او هلکانو په دواړو څانګو کې تحصیلي چارې لکه د پخوا په څیر له هر ډول خنډ او ځنډ پرته جریان مومي او ټول اړوند مسؤلین دې له کوم غفلت او نیمګړتیا پرته خپلې ورسپارل شوې دندې ترسره کړي. طالبان زیاتوي موږ په پوره مسؤلیت او امانتدارۍ سره ډاډ درکوو چې ستاسو د سر او مال حفاظت به زموږ یوازینۍ دنده وي. البته د یادونې وړ ده چې د هېواد په لر او بر کې د جګړې شدت ښایي تحصیلي بهیر د یوه څه لنډ وخت لپاره وځنډوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن له ولسمشر غنی سره یو وار بیا د روان سیاسي امنیتي وضعیت په تړاو خبرې کړې دي او له ولسمشر غنی غوښتي چې روان کړکیچ باید د ډیپلوماتیکو لارو حل او د تاوتریخوالي مخنیوی وشي. په هېواد کې د بانکونو، تجارتخانو، صرافۍ او هټیو د اطمینان په اړه د طالبانو اعلامیه لیکلي دي دا چې له نویو تحولاتو سره ممکن د کابل په شمول په لویو ښارونو کې د بانکونو، څښتنانو، ملي تجارانو، صرافانو او نورو هټیوالو سره
د خپل مالونو د خوندیتوب په اړه تشویش موجود وي او یا په ځینو سیمو کې اوریدل کیږي چې له بانکونو څخه د پیسو او سرمایې د ایستلو هڅې کیږي. طالبان به په پوره ژمنتیا سره ټولو د بانکونو خاوندانو، صرافانو، تجارانو او هټیوالو ته اطمینان ورکوي چې د دوی مالونو او سرمایو ته به هیڅ ډول زیان نه رسیږي، بلکې موږ به یې د سر او مال د ساتنې لپاره جدي ګامونه اخلو او په دې اړه خورا ښه تدابیر نیول شوي. کورنۍ او بهرنۍ سرمایه اچوونکي باید د خپلو مالونو په رابطه هیڅ تشویش ونه کړي. هر څه به په نورمال شکل روان وي او هیڅ کومې زیربنا ته به زموږ له خوا زیان او نقصان نه وي متوجه. عطا محمد نور وایي د اندېښنې ځای نشته، زه او مارشال دوستم خوندي ځای ته تللي. او نور پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې بلخ د یوې توطې په نتیجه کې طالبانو ته پرېښودل شوی، خو دوی خوندي دي او څوک د اندېښنه نه کوي. محسن داوړ لیکلي، ولسمشر غني استعفا ونه کړي، ته د افغانستان قانوني ولسمشر یې، دا د افغانستان د بقا خبره ده او یو ځل بیا یې د نړیوالې ترهګرۍ مرکز جوړېدو مخه نیسي. ستا استعفا طالبانو ته مشروعیت ورکوي. امریکا باید په افغانستان کې د ملکی وګړو خوندیتوب ته جدي پاملرنه وکړي. د کډوالو د نړیوالې ادارې مشر ایریک شوار طرز په تازه څرګندونو کې ویلي چې په افغانستان کې وضعیت ترینګلی دی او د جګړې کړۍ کابل ښار ته نږدې شوې ده، چې که پر وخت اړین اقدامات ونه شي د ملکی وګړو د مرګ ژوبلې احتمال شته دی. سرچینو وایي چې د کابل ښار 4.4 میلیون اوسیدونکي او په ټول هیواد کې شاوخوا 1 میلیون کډوال له سختو ګواښونو سره مخ دي او باید د ساتنې لپاره یې جدي اقدامات ترسره شي. د کډوالو نړیوالې ادارې همداراز ټینګار کړی دی چې پر وخت او بیړنۍ توګه دې له خطر سره مخ افغانان له دغه هیواده وویستل شي او له مسؤلیت دې ډاډ ترلاسه کړي. ویل کیږي چې د موقتی ادارې مشر علي احمد جلالي کابل ته رارسېدلی دی. لوبه د نړیوالو متحدینو له لوري تر مدیریت لاندې د طالبانو په موجودیت کې به یو ګډ حکومت رامنځته شي. جګړه به ودرېږي، نوی حکومت به یو پیاوړی او مرکزي حکومت وي او هیڅوک به د سرغړونې جرات ونه لري. په نوي حکومت کې پخوانیو جنګ سالارانو ته ځای نه ورکول کیږي، یا به تسلیمیږي او یا به بهر وي. امنیتي او دفاعي ځواکونه او ملي تاسیسات به پر خپل ځای وي. نږدې وخت کې به مذاکرات پیل شي او پایلې ته به ورسیږي. د حکومت په جوړښت به سلا وشي او د یو پیاوړي حکومت په اډانه کې به سیستم روان شي. د موقت حکومت د مشر په راتګ کیسه روښانه شوه. نور هیڅ ډول اندېښنه مه کوئ. درنو کتونکو، د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځای، تر بیا نورو خبرونو ښې شېبې ولرئ.